بسم الله الرحمن الرحيم. زما فکر محمد نوم ده زپدې کورکمان باندې کې اوس او درګي ملکان ډیویژن کې چې کومه دا کورکمان باندې نوم یو کلر نو جان بادر د هوټل سره چې د انسان یو حال کم حال نو هغه د الله نه پټېږي دا پیغام چې کومه دا عرضه کې پار وطن کې چې څومره مسافر دي لاول پاغي باندې زپه بار بار باندې سلام او زما سلام دې په خپل ځان باندې قبول او منظور کی او چې کم کم وطنونو ته څوک تللي دي مسافرۍ له هغې دې الله په خپلو بچو ته خپلو کورونو ته او خپلو وروڼو خویندو ته خپل مور او پلار ته په ډکه منګول باندې د خیرت کوي چې کومه د هغې واپسي وکړي. باقي من زما د ارزو چې کومه دا مخکې په رب ما د ارزو کړې وه نو زه به یو څو خبرې د خپل ژوند مطابق وکړم چې یو ارزو د غریبۍ د حجزۍ څوک د چا مخې تکدي نو دا چې کومه ده داسې نه ده چې لکه هغه انسان مول پټي او هغه د ملې خېټې خبره کوي لکه مطلب دا ده د انسان عجزي بېدستي دغه خپلې بېدستۍ عجزۍ په واسطه باندې هغه انسان خوله برسېره کړي نو زما ارزو چې کومه ده الله یې نه ده الله نه پټ پناه نشته ده ما له الله پاک یو شپږ بچنګي دا کړي وو هغې کې چې کومه ده نو یو څلور جنکۍ وې او دوه لکانو درې جنکۍ شته ده هغه واده شوي دي او باقي چې کومه ده نو دوه ماشومان راله الله پاک را کړي یوه بله ماشومه وه هغې پاک رسېدلې دي په ماشوموالي باندې اوس زه په داسې عمر کې یم چې لکه زه د مزدورۍ نه یم زما بازار کې داسې څه مارکیټ یا څه کاروبار یا څه نور څه بزنس داسې نشته ده منډه تر لوامه خپل مناسبه خو عرض دا ده چې لکه داسې زما مستقل کار نشته ده زه چې کومه ده داسې ښو خلکو سره یو ځای کې بل ځای کې میلاو شم هغې ته خپل ارزو کېدم الله تعالی دې د خلکو قدر وکړي د دوی په هغه مرسته د دوی په هغه تعاون باندې ما ته د دوایي ضرورت دی زه ورشم هغه دوایي راوالمه ما ته د کور د غریبۍ څخه خوراکات ضرورت دی زه هغه چې کومه ده پرې راوالمه نو لکه الله پاک دې قدر وکړي ما سره چې هر چا نیکي وکړه هر چا نیکي کړې د هغې سره دې الله نیکي وکړي د هغې بچو سره دې خدای نیکي وکړي د هغې مشرانو کشرانو سره دې خدای نیکي وکړي لکه ما سره ډېر تعاون چې کومه ده پرې خپل وطن کې دا کشران مشران ډېر تعاون یې وکړو خو لکه دومره ده چې لکه د هر سړي چې کومه ده بېدستي ده غریبي ده نو دا ارزو زه دې دپاره کوم چې یاره په بار وطنونو کې کوي که په پاکستان کې او که په بار وطنونو کې داسې خلک چې په هغې باندې الله پاک رحم کړی او هغه د خپلو شتو د حلالو شتو خاوندانی او زما دا ویډیو چې کومه ده واورېده نو که هغه زمونږ د دې وطن خلک مسافرو او که هغه چې کومه ده نو د بار وطنونو خلک او زما دا ویډیو یې واورېده او دا یې مخې ته الله راوسته او په دې باندې داسې یو دغه چې کومه ده د هغه په زړه کې الله رحم واچو چې زمونږ سره نیکي وکړه زمونږ سره ښېګڼه وکړه نو موږ نور هېڅ هم نشو کولی موږ به صرف دوا ورته کړو چې الله پاک د تعالی د دې اجر درکړي ستا مشرانو له ستا کشرانو له او ستا وروڼو خویندو ته د الله پاک د دې حجر او برکات میلاو کړي چې موږ سره د دې غریبۍ په دې لیول کې چا ښېګڼه وکړه چا راسره مرسته وکړه ځکه زما ډېره جزي ده زه د زړه بیمار یم او د هغې دوایي چې کومه ده نو لکه زه رالمه جاري دوایي ده هغه دوایي زه استعمالوم د 2000 2500 روپو دوایي زه رالمه هفته لس ورځې زما هغه دوایي کېږي نو چې هغه دوایي ما ته ختمه شي داسې ټایم په ما راشي هغه دوایي په ما شاټ شي وجه دای پیسې راسره نه وي نو د پیسو د واسطې نه چې کومه ده زما هغه دوایي شاټ شي کم ټایم کې چې کومه ده پیسې راسره چا ښېګڼه وکړه لاړ شم نو هغه دوایي راوالم خو زما دا ویډیو چې کومه ده دا چې په هر وطن کې که زموږ د دې وطن د پاکستان خلک او که د بار وطنونو خلک او دا یې مخې له الله راوسته او دا یې واورېده او دې ته یې وکاته نو لکه دومره ده چې زه دا کمې خبرې کوم نو دا زه د الله د مخې نه کوم چې الله معینی د الله پاک نه هېڅ پټ پناه نشته ده زه په دې عمر کې یم زما نارینه بچي نشته ده زه د بیمارۍ په حالاتو کې بعضې ټایم کې راپاسم زما دومره بنیادم نه وي چې لکه هسپتال ته چې یو انسان لکه بیمار ځینو د ده سره خامخا نارینه زنانه وسره
زما دومره خواته څوک نه ځا اکثر چې کوم د اسپیټال تر روان شم او په اسپیټال کې کوم د بیمار مطلب دا چې د بیمار باندې اسپته نه لګي چرا کمزه کې لویږي سپیږي سپی نه کیږي خو لیکن زه دغه بیمارۍ په حالاتو کې چې کوم د اسپیټال ته واپسي وکم او مطلب ورشم اکثر بعضې ټیم کې را سره پیسې هم نه ورشم اسپیټال ته هغه ډاکترانو ته ووایم هغه کمپیوټرانو ته ووایم چې بچیا زما وس نه کیږي زما دا تکلیف دی ما سره که سرکاري طور لکه څه ښېګړه کیږي نو ما سره دا وکړه نو هغوی لکه خدای د قدر وکړي نو بعضې ټیمونو کې زما داسې کلي دي چې سرکاري دوایي ما له راخیستې ده ستنې راخیستې دي زما هغه خدمت پرې کړی ده زما دا ښېګړه چې کومه ده دا داسې ښېګړه ده چې بعضې ښېګړه انسان د الله د رضا لپاره هم کوي زما دا ښېګړه چې کومه ده په داسې وجوهات مخې ته ستاسو د چا راغله نو ما سره هم داسې ښېګړه وکړي لکه سړی چې د مور او پلار سره یو ښېګړه کوي یا د رونو خویندو سره یو ښېګړه کوي یا د بچو سره ښېګړه کوي نو زما دا ښېګړه د الله د رضا لپاره لکه مطلب تاسو ما سره چا وکړه نو زه به درته دعا کوم د هغې اجر به تاسو له چې کومه د الله ربالعزت درکوي زه دله نشم درکوله او زمونږ به دوایو ستاسو به موږ سره ښېګړئ نو زما د حجزۍ د بېدستۍ ته که تاسو وکاته او ما سره هم لاس کړه نو زما هېڅ نور وس چار نه کیږي د دوا لاس چار مې کیږي دوا به درته کوم.